کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. د نن درسن کې را سره د ښاغلی ستار سعادت د افغانستان نامتو حقوق پوه او د انتخاباتي شکایتو د کمیسیون پخوانی مشر سعادت صاحب، ستړي مشري په خیر راغلی. سعادت صاحب، سوله د بنبست سره مخ ښکاري، خصوصا د استانبول کانفرنس بایکاټ چې طالبان وکړه، د هغه نه وروسته داسې ښکاري چې هر څه په ټپه ولاړ دي. همدغسې حالت دی. اول ولې دا عوامل د بنبست تا ته ښکاري او هیله څومره ده چې دا بنبست مات شي؟ د بنبست تر ټولو مهم عامل معلوم دی چې هغه طالبانو اعلان کړه. کله چې د دوحې تړون لاسلیک شو، طالبانو دا د خپل د جګړې بریا اعلان کړه او په نظامیانو کې د دوحې د تړون توجه په همدې کوله چې موږ اشغال ختم کړه. د می میاشت لومړۍ نیټه به د امریکا هغه وروستی سرتیری وځي. په دې جریان کې د تړون ځینې نور موارد نقص شول چې طالبانو ادا درلودله، مقابل لوري هم ادا درلودله، خو طالبانو ډېره مستند سازي کړې وه. هغه موارد ډېر زیات مهم نه و، مګر کله چې دا د دوی د فتحې او د غرور ادبیات دا د سوال لاندې ته، دا قضیه دوی ته ډېره زیاته حیثیتي شوه، خصوصا د طالبانو سیاسي او نظامي برخه کې. دلته هغه کېدای شو بله هغه توقعات چې هلته نظامي برخه کې لوړ بیول شوي وو، هغسې ونه شول. نو دا معلومه نه ده چې امریکایان مثال اوزي، ځکه چې کله دا تاریخ نقص شو، د بل تاریخ د نقص امکان هم شته. د سپتمبر 11 حادثه دا یو پیل شو، اما ځینې نورې خبرې هم رامنځته شوې چې اوس دې بیا تاثیر وکړه، ځکه اساس د مذاکراتو د دوحې تړون اوس چې کله دلته دا لانجه رامنځته شوه، اوس د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ نویو مذاکراتو ته ضرورت شته. ځینې نور تفاوتونه، اختلافات او قصې وي چې باید حل شوي وي. بله، یعنی اوس افغاني مذاکرات خو د امریکایانو د طالبانو د مشکل د حل نه وروسته پیل شول. په دې دوحې په تړون کې وړاندوینه شوې وه، اوس چې هغه تړون نقص شو، په خپله هغه په فلسفي لحاظ هم نور بیا افغاني مذاکرات کېدی نه شي، ځکه اساس بنیاد ړنګ شو، هغه د سوال لاندې راغلی. اوس د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ ځینې نور تفاوتونه هم، برداشتونه هم هلته متفاوت شوي. مثلا د دوحې په تړون کې ویل شوي دي چې امریکایي سرتیری او د هغوی قراردادیان، اوس د دې قراردادیانو په خپله په کلمه کې یو د برداشت یو تفاوت رامنځته شوی. طالبان وایي چې هر هغه څوک چې مستقیمه تاسو سره قرارداد درلوده او د تاسو له خواته نه تمویلېدل قومنده اخیستله، هغه په دې قراردادیانو کې شامل دي، چې په هغه کې د سفری قطعې ټولې شامل دي او د کمپاین پوځونه شامل دي. اما امریکایان وایي چې نه، موږ 14,000 شاوخوا خپل امریکایي قراردادي سرتیری لرو چې هغه د امریکې په پوځ کې شامل خلک نه دي، اما د هغه دي قراردادیان دي. زمونږ منظور په تړون کې هغه قراردادیان دي. دا اوس یو بل تفاوت دی، یعنی اساسي لانجه هم شته دی. یوازې د بې باورۍ خبره نه ده، ځکه بیرون دغسې انتباه حاصل شوه چې طالبان باور نه لري امریکا اول د مې تاریخ چې هغه نقص کو، ځکه هغه کې نه وځي کار اعلان یې وکړه، نو بې باوري سبب شوې ده. نو بې باوري یوازې نه ده، بلکې یو سلسله جدي اختلافات نور هم شته دی چې یو ته تاسو اشاره وکړه. بله، یعنی دا نوي مسایل دي. اما د دې تر څنګ د بندیانو آزادېدل، د تور لیست بس، هغه هم طالبانو ویلي چې دغه د دوحې د تړون د نقص برخه بولي. نو اوس مخکې له دې نه چې افغاني مذاکرات شروع شي، استانبول یا بل هر هیواد کې کانفرنس وشي او پرمختګ وشي، د هغې نه مخکې د امریکانو د طالبانو نویو مذاکراتو ته ضرورت شته. دوی باید یو نتیجې ته ورسیږي. کله چې دوی پایلې ته ورسېدل، دغه نه وروسته بیا افغاني مذاکرات شروع کړي. او سلام ضعیف یو وخت مرکې کې ویل چې دا مذاکرات روان دي، طالبان او امریکایان سره په دوحه کې مختلف وختونو کې ګوري، یعنی دا جلیانو څه فکر کوي، څه نتیجې ته به رسېدلي وي که نه وي؟ ځکه اوس بعضې تحرکات داسې ښکاري چې شاید د یو څه نتیجې ته رسېدلي وي. د پاکستان یو هیئت راغی دلته افغانستان ته، د پاکستان خاص استازی صادق خان،
هغه په خبرو کې ډاډ ورکړ چې موږ به طالبان دې ته چمتو کو. دا یوازې د پاکستان څخه نه ډاډ دی او کنه امریکا سره هم کېدای شي نتیجې ته رسیدل شي. او په پاکستانانو په خبرې باندې ډېر زیات باور نشي کېدلی ځکه هغوی لوبه کوي. دا اوس هم اعلان وکړه چې د پاوز یو مهم چارواکی تللی دوهې ته قطر ته تللی چې طالبانو باندې فشار راوړي افغان حکومت سره مذاکرې ته کښېني. ما وویل چې اوله دوهې تړون بس حل نه شي، دخواته د قضیه حل کېدی نه شي، او بله خبره دا ده چې پاکستانی نظامي چارواکی څه ضرورت لري دوهې ته لاړ شي. هغه خو کېدی شي محسن داوړ خبره پاکستان رهبری دا اوس د افغانستان د طالبان رهبری اوس هغه امن ځای پاکستان دی، نو دوی هلته لنډ ورسره نه ګوري او بیازي دوهې ته ورسره ګوري. دا ټوله لوبه ده. او دا د ولسمشر غني د بد وضعیت او یو ډول پاکستانیانو باندې د متاسفانه هغه باور چې تر اوسه پورې کړی او هغوی همیشه دا غولغلی تیرستی دی، دا هماغه لړۍ ده، نور کومک نه کوي. مرسته درست تاسو د بد وضعیت او د باور خبره کوي، یعنی د حد نه زیات باور په پاکستان باندې. اوس ځینې رسنیو کې راپورونه خپاره شول چې اشرف غني پټ سفرونه هم درلودل پاکستان ته، پټ سفرونه درلودل. په قندار کې هم یو خبره وکړله، اول خو دغه پټ سفرونه په خپله پاکستان ته د افغانستان رئیس جمهور دا که رښتیا وي ریاست جمهوری رد کړي دي، پاکستانی رسنۍ وایي چې دا شوي دي، نو په کار نه ده یو جدي سپیناوی دې وشي؟ او دویم که رښتیا وي څنګه ارزوئ دا کار څنګه دی؟ بلې، وا د ولسمشر غني په اړه البته دوه کسان دا خبرې هلته وکړې، او کامران خان او مخکې د هغه نه حامد میر دا مسله رامنځته کړله. البته هلته پاکستانی ژورنالستان دومره ازادي نه لري چې دوی په خپل سر دا کار وکړي، خپل ځان نه. بلې، هېڅ امکان نه لري. فکر کوم چې هماغه ننګونه ګوتڅندنه چې په قندار کې ولسمشر غني وکړه د پاکستان پاوز د دې چې دوی بلیک میل شوي خلک دي، یوازې یو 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 کوچنی ګزارې په دوی باندې وکړه. دا د هغه پوځیانو له خوا ته نه دا خبرې افشا شوه، او دا خبرې موږ سل په سلو کې منو، ځکه همدا ولسمشر غني وو چې لاړه ټرمپ ته د امریکایي سرتیرو په قطار کې ودرېده، یعنی د ځان او د افغانستان توهین وکړه. لازم هماغه همدا ولسمشر غني وو چې باجواله راغی بګرام ته څلور اړخیز ناست هلته ورغی، دا یو بل چارواکی ورسره دوی هلته لاړل او دا مجلسونه په بګرام کې پټ وکړل. نو دا هم ډیر زیات د هغه نه لري خبره نه ده د واقعیت نه چې دوی هلته تللي وي. او زه فکر کوم چې ممکن پوځیان نورې خبرې هم ورپسې راوباسي. موږ توقع هم داده د افغانستان ولسي جرګه باید دا موضوع وڅېړي. ولې اهمیت د دې خبرې په څه شي کې دی؟ که موږ په قوي موقف کې وای، په قوي موقف کې وای، او هلته د هغوی یو چارواکی راغلی وای هوایي ډګر کې د موږ لوی درستي زور سره لیدلی وای، طبعاً دا ډېر زیات یو ښه وضعیت و موږ لپاره. اما که چیرته زموږ د زعامت په حد کې یو سړی ځي هلته یو هوایي ډګر کې یو الوتکه کې د یو هیواد لوی درستي سره ویني چې موږ په ډېر زیات بد وضعیت کې د جګړې او د سولې د تصمیمګیري په درشل کې یو، او دا کس هم ډېر زیات شدید په واک کې د پاتې کېدو لپاره تپیږي، او مخکې هم د ځینو مثلا د دیورند لاسلیک کول یا اغزان سیم خو موږ ولیده دل چې د پاکستانی طالبانو څومره غړي دلته ووژل شول یا ونیول شول ور وسپارل شول، د دې حکومت په جریان کې څومره بلوڅان په قندار او په ځینو نورو ځایونو کې ترور شول موږ دا ولیدل. یعنی دا ټول دا خو هوایي نه کیږي، یعنی د دې تر شا څه قصې معاملې شي. بلې، وه نو دا شکونه سته. د افغانستان ولسي جرګه باید دا موضوع وڅېړي، او دا د افغانستان اساسي قانون 9 ماده په دې باره کې خپل صراحت وضاحت لري په کومو مواردو کې رئیس جمهور د افغانستان ملت او ولسي جرګې ته مسؤل دی، او د دې شي وضاحت باید ته وغواړي. د دې خبرې وضاحت حتمي دی چې دا باید وکړي. یوازې د ریاست جمهوری د مطبوعاتي دفتر انکار کفایت نه کوي. نه خیر، بالکل درست. پاتې تر راځو بیرته سولې بحث ته. نو دغه تحرکات چې ګورو څونه امید شته دی چې اوس پاکستان د خوانه دا چې طالبان استانبول غونډه بیرته وشي دغه بنبست باد چې څونه هیله مندي لري تاسو؟
اول خو ما ویل چې هلته د طالبانو د امریکایانو ستونزه باید حل شي، حتی که هغه حل هم شي موږ بیا هم 50-50 کې، یعنی 50 په جګړه کې او 50 د سولې امید شته. همغه مونږ چې د سولې د کېدلو چانسونه فرصتونه شته، همغه مونږ د جګړې د دوام متاسفانه دلایل لا ژوندي دي او په خپل ځای دي. نو حداقل بیا هم که چیرته مونږ دغه د طالبانو ابتدا یو ښه شروع نه وه، مونږ همیشه دا نقد کړی او مونږ موقف دا و چې که امریکایانو مونږ سره صادقانه عمل کولی اوله باید د مونږ مشکل حل کړی وی، بیا دوی طالبانو سره توافق کړی. اوس چې دا رابطه معکوسه شروع کړله، اوس خو دوی د خپل مشکل په واقعي معنی طالبانو سره حل کړي، بیا د فشار راوړي چې مونږ کینو خپل منځو کې یو نتیجې ته ورسیږو. حتی د خپل قضیه تاسو وینئ چې ډېر زیات ماسې حل نه شوي، ډېرې زیاتې غوټې پکې نوې پیدا کېږي، دا مشکلات دوی پرېښي. او مونږ هغه وخت کې په یاد مې همدلته مونږ یو بحث درلوده د دوحې د تړون په ورځ باندې، مونږ وویل چې د کې ځینې مشکلات شته چې دا به راتلونکي کې رامنځته کېږي، دغه د اوسې مونږ نښې وینو. اما که چېرته دا قضیه حل شي، بیا مونږ بلیو د سولې د مذاکراتو لپاره مونږ چانس لرو. دا پوښتنه ځکه کوم چې هغه اساسي غوښتنه، اساسي موضوع خو حداقل امریکا خو دغسې کار کوي چې دوی خپل عسکر وباسي. اوس د طالبانو اساسي غوښتنه خو دا وه، دا چې نور څه شرایط دي، نور څه خبرې دي، تاسو چې مخکې ورته اشاره وکړله هغه خو بېله، لیکن اساسي موضوع خو د امریکایي عسکرو وتل دي. نو دا خو کېږي، نو دا هیله هم شته دی چې مونږ یعنی امریکا رښتیا هم دانیت ولري چې مونږ یو توافق ته ورسیږو دا مشکلات حل شي. ښه، اوله خو د امریکایانو د وتلو بس زه فکر کوم دلته دوی د حضور تعریف ډېر زیات بدل کړي تر دې چې مکمل ووځي. شاید د ډیپلوماتیک امنیت په نامه یا په یو بل تعریف کې دوی خپل ځینې سرتیري وساتي، اما دغه تعریف دوی ختموي. اوس دغه کوم مانورې چې امریکایان ترسره کوي، اوس مثلا دوی دلته یو لک 20,000 تنه امریکایان سرتیري وو، دوی چې وتل او راتلل ضرورت بي 250 ډول الوتکې ته یا خاصو توغندیو ته نه وو. مګر اوس دا مونږ وینو چې دوی د خپل عسکرو د امنیت لپاره بلی، یعنی دا یو ډول باندې غواړي په طالبانو کې اعتماد پیدا کړي او دا یو قطعي باور رامنځته کړي چې بلې او مونږ نور وز مونږ جدي یو په دې قضیه کې. هغه خبره د سوال لاندې ده چې امریکایان به مکمل ووزي، اما خپل تعریف به د حضور ختمي. هغه د سپتمبر 11 حادثې په اساس راغلی او په هغه تاریخ باندې به دوی د خپل حضور ختم اعلان کړي. اما مونږ دا باور نه لرو چې دا خبره د بیخي ختمه شي. مګر داسې هلته مونږ بحث په دې وکړو چې د جنگ دلایل او د سولې دلایل د دواړو لپاره هغه شته، هغه موارد شته چې هغه کېدای شي سولې. خلیلزاد هم دا خبره کوي، خلیلزاد وایي چې افغانان دوه انتخاب لري، یا به یو جمعي توافق ته رسیږي، یو جمعي توافق ته، او یا به یو اوږدمهاله جنگ ته ورځي. نو کوم یو امکان زیات ګڼي تاسو؟ یو جامع توافق څونه ممکن ښکاري تاسو ته؟ او که نه ښکاري خو نو بیا خو رښتیا هم ځو اوږدمهاله جنگ ته. ځینې دلایل داسې دي چې د جنگ دلایل هغه په دې شکل دي چې باور کول په دې سوله وشي سخته ده. مثلا یو دا ده چې خپل ولسمشر غني هغه تر اوسه پورې ځان حداقل داسې ثابت کړی چې که څه د هغه په موقف کې هر څوک ځینې مجبوریتونه لري، اما ده د مجبوریت نه ور اخوا داسې ښودلې ده چې د افغانستان تر منافع او د منافع لومړی وي، لکه همدا د پټ سفر باسي. یعنی د ډېر زیات سالم او جوړوونکي نقش نه ورانوونکی نقش لري. یا په بل عبارت باندې رئیس جمهور ته سوله او سقوط دا دواړه ډېر فرق نه لري، شاید سقوط ورته لومړیتوب لري، ځکه سقوط زر نه راځي او په سقوط کې د ډېر زیات شیان عیبونه هم پټېدای شي. څه خرابوالی چې شوی دی سبا ته به څوک نه چې د هغې پوښتنه وکړي او یا یې ښکاره کړي. بلې، لکه ډاکټر نجیب چې اوس مظلوم دی، اوس خبرې راخیستل کېږي. په عمل کې ډاکټر نجیب هم په خپل وخت کې ډېرې زیاتې سترې تېروتنې وکړې او هغه تېروتنې سبب د نظام د سقوط او داخلي جنګونه شول.
عین هغه کارونه هغه تجربې دا تکراری هغه زما د یو دوست خبره یو چې شاید د ډاکټر نجیب متفاوت دي چې هغه د خپل د تیښتې لاره نو سنجولې چې په هغه کې راونی واخر وخت کې د دا مسله حل کړې ده د بي پي اس یو کس دی میدان هوایي قمندان سکیور کړی دی بلی یو هلته دائم یو الوتکه باید ولاړې یو چورلکه ورته پارک کې ولاړې فقط دا نورې دا کړنې هم دا دي یو دلیل دا دی بل دلیل دا دی چې هلته طالبان هم د سولې لپاره یو معنی نقش ډېر زیات لري تر دې چې په سولې باور ولري ځکه طالبان فکر کوي چې دوی فتح کوی شي دوی افغانستان په زور نیولی شي اوس دغه د امریکایانو چې د خپل حضور وځنډو دوی مذاکره وځنډوله تنه د دې لپاره نه وه چې طالبان ته د قضیه حیثیتي شوه او تنه یې دې لپاره نه وه چې تړون کې د برداشتونو د تفاوت خبره ده دا مشکل هم ست طالبان د فکر کوي چې د امریکایانو د حضور نه بغیر د غوی د وطن نه وروسته دوی به ډیر زیات بر موقف نه بیا خبرې کوي او کولای شي چې یعنی د افغانستان نیول ته ورته یو وضعیت کې دوی حاکمیت ته راشي هغه هم د همغه د جګړې په ادبیاتو باندې په همغه خپل موقف باندې تاکید کوي تر اوسه پورې ډیر زیات انعطاف موږ د طالبان نه دی لیدلی اته که سړی صادقانه وایي د ولسمشر غنی له خوا ته نه یو نیم مورد انعطاف ډېر عملي نه و خو د انعطاف په نامه یو څه نښه لیدل شوې طالبان له خوا ته نه ده لیدل شوې د جنګ بل دلیل دا هم دی چې که چېرته موږ راځو مثال طالبان سوله کوي خو دا به یو لنډمهاله یا یو عبوري حکومت به جوړېږي د هغه نه وروسته موږ باید بیرته بیا لاړ شو د ولسواکۍ هغه اصلي مفاهیم هغه حفظ کړو مثلا انتخابات موږ باید ولرو اوس بس دا دی چې که د طالب نه ټوپک واخیستل شي او هغه راشي سوله ییز ژوند ته هغه ځان کاندید کړي پارلمان ته ځان کاندید کړي ولسمشري ته ودرېږي که دا زور ورسره نه وي آیا دا سوال مطرح دی طالب کولی شي په انتخاباتو کې څه لاسته راوړي یعنی هغوی هم شک لري خلک هم شک لري درست نو آیا دا د قدرت جنگ دی اوس طالبان خو وایي چې دا د ارزښتونو جنگ دی موږ د اشغال په وړاندې جګړه کوو او اشغال ختمول غواړو اوس که اشغال ختمیږي په هر ترتیب باندې نو بیا څه اهمیت لري چې ته قدرت ته رسیږي که نه رسیږي دا خبر هم باید طالبان په نظر کې ونیسي اخو جنگ زه فکر کوم د قدرت دوره خو نور هم مغلق ده د جنگ کې نور هم دخیل دي ده د جنگ کې متاسفانه داسې عوامل دخیل دي بلې اوس کله کله طالبان کله کله ولسمشر غنی کله کله هیڅ لوری ډېر زیات صلاحیت نه لري دوی فقط ځینې نقشونه دي هغه باید اجرا کړي نو دا متاسفانه د جنگ دلایل دي نور دلایل هم شته چې د سولې موږ نه امید کوي اما ځینې دلایل د سولې لپاره هم شته چې موږ ته ورسیږو یو مهم دلیل دا دی چې که طالبان حتما د دې هغه لري د دې محاسبه لري که دوی افغانستان کې رژیم ړنګ هم کړي بیا یو داخلي جګړې ته ننوځي دوی د افغانستان د پوره نیولو توانایي نه لري افغانستان د یو کورنۍ جګړې ته ځي طالبان په سیاسي لحاظ او په اخلاقي لحاظ وروسته نور هم ژوبلیږي او داسې یو حالت ته به دوی راورسیږي چې دغه سټیج کې اوس ولاړ دي دوی دا نه لري او دوی حتماً دا محاسبه لري نو طالبان نشي کولای یو دایمي جګړې ته ځکه د دوی ظهور 15 شپږویشت کاله کې کیږي دوی همدغه پیل نه جګړه او جګړه او جګړه تر اوسه په جګړې کې دي او دوی دایمي په یو جنګي ساحه کې اوسېدلی نشي خپل حیات او خپل هغه سیاسي پرستیج په دې کې نشي ساتلی بله خبره دا ده چې د طالبانو امارات یعنی که عقلانه فکر وکړي طالبان نه و عقلانه سنجش وکړي د جنګ د لارې نه حل ممکن نه دی باید سولې خواته دیرې شي مذاکراتو ته رېشي بلی و نو هلته د حیات کې په جنجال اوړي بل طالبانو حتماً دا پیغام هم واخیسته چې منطقه کې او دننه په افغانستان کې د هغوی هغه نظام راستنېدونکی نه دی نه د خلکو ګزاره ورسره کیږي ځکه د امارات په کنسپت کې د امارات په کانټکست کې اصلا د مذاکرې بحث معنا نه لري هلته فقط تسلیمي کېدی شي که مذاکره کېدی شي سوله کېدی شي هغه په جمهوریت کې کېدی شي واقعیت هم دا شی دی دریم دلیل دا دی چې که چېرته افغانستان یو نارامۍ خوا یو دایمي بې ثباتۍ خواته ځي د امریکایانو ملي امنیت خصوصا د اروپایانو چې د ناټو غړي هیوادونه دي د دوی ملي امنیت هم د دې ځای نه دائم په خطر کې دی امریکایان ته شاید لږ هغوی به ډېره فاصله لاړ شي همدا اوس هم اروپایان دا خبره امریکایان ته کوي
چې د افغانستان قضیه باید یو حل ته ورسیږي بیا تاسو لاړ شئ، ځکه تاسو فاصله ډیره ده که افغانستان کې همدا بستر خراب پاتې شي دلته تروریستي ډلې بیا رشد کوي او لنډ راځي په موږ بریدونه کوي. نو دا هم یو دلیل دی چې یعنی دنیا دا تمایل لري چې موږ سولې خواته لاړ شو. بل د افغانستان فرد په استثنا د هغه کسانو چې د جنگ اقتصاد نه دوی ته ګټه رسیږي ټول سوله غواړي. یعنی موږ دا اوس تر 90% ور اخوا ته د ولس غږ ولس کې خو ټول حتی مختلف اقشارو کې مختلف قومونو کې خلق سوله غواړي. نو دغه دا بیا د سولې چانسونه دي فرصتونه لوړوي چې موږ امیدوار اوسېږو چې موږ سولې ته رسېږو. یعنې سوله چې د جنګ اندېښنې شته دی دونه د سولې هیله شته دی. نو دلته خو اوس یو څه چې ډېر زیات مهم دي هغه اراده چې اوس مثلا د امریکا نیت ډېر زیات اهمیت پیدا کوي چې مسلط دی هم په طالبانو باندې نفوذ لري هم دې خواته نفوذ لري د دې جګړې یو مهم اړخ دی. خلیل زاد خبره ما تاسو ته وکړله د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې طالبان کېدای شي نظامی فتح په اړه فکر کوي لکه څنګه چې تاسو هم تشریح کړله طالبان کېدای شي چې نظامی فتح په اړه فکر وکړي او که ټیلول کېږي هم دې خواته هم په رواني لحاظ هم په تبلیغاتو له اړخه او هم نورو لارو نه استخباراتي لارو نه چې طالبان نظامی فتح په اړه د امریکایي چارواکو دا خبره کېدای شي د دوه زاویو نه ورته وکتل شي. یو دا ده چې طالبان رښتیا خپله هم تروسه د فتح ادبیات کاروي، نو هر څوک په دې پوهېږي د طالبانو لپاره جنګ لا یو انتخاب دی او حتی تر سولې قوي انتخاب ورته دی. یو دا ده د یو بدګمانۍ زاویې نه ورته وکتل شي چې خپل دلایل لري چې امریکایان یو ډول طالبان تحریکوي تشویقي خبرې دي او دا دلایل ځکه لري مخکې موږ وویله چې که چېرته امریکایانو واقعا دا قضیه غوښتله حل یې کړي په هغه وخت کې چې ولسمشر غني دوره پای ته رسېدلې وه د نورو انتخاباتو اجازه یې باید نه وه ورکړې. بله یعنی ده ته یو 15 کلن بل سند په لاس نه وه ورکړی چې هغه اوس ډېر ورانوونکی نقش لري. بل طالبانو سره دوی دا تړون لاسلیک کړی نه یعنی اول اجازه ورکړی افغانان تشویق کړی وای چې دوی نتیجې ته رسېدلی وای بیا یې په مجموع کې افغانانو سره نوي روابط تعریف کړی وای او دوی د خپل ملي امنیت تضمین هم اخیستی وای موږ سره یې مرستې هم کړی وای. هغه اسانه دوی یو خاطر نه طالب ته د فتح احساس ورکړ یعنی موږ ووځو هغوی وویل چې موږ امریکې ته ماته ورکړه اشغال نور ختم شو. بل اخواته نه راغلل انتخابات جنجالي مکړل مشروعیت مرته کمزوری کړه دغه نه وروسته راغلل د ولسمشر غني د تحلیف په مراسمو کې نه سه مبارکي ورکړه انتخابات ته اجازه ورکړه نو قضیه مغلقه کړه. اوس ته مغلقه کړه او اوس داسې خبرې هم کوي بلې و د شک کې دی چې څنګه متجنن. بالکل د قضیه مغلقه ول او دغه خبرې مثلا مکنزي وایي چې امکان لري افغان اردو و پاشل شي زنه رسنۍ اداره پرونه ورکه چې دسته جمی فرار ممکن ده. نو دا خو د یو تبلیغاتي جنگ برخه ده په ترتیب د غدوان امکانات شته ده. اوس یو لنډ د ملرو د مین روسته په دی باندې بحث کوو چې سولې ته موږ رسیدې څنګه شو څه باید وکړو یو لنډ دمه